ښه، بیا هم راځو د آلماني ژبې د A1 نیفو یا د لومړي صنف یا د ابتدایي سطحې د محاورې بخش د لومړي درس درېیمې ویډیو ته. د محاورې بخش د لومړي درس په درېیمه ویډیو کې موږ تاسو د درس پاتې برخه وایو. د درس پاتې برخه کې موږ تاسو راځو اتم سوال ته یا اتمې پوښتنې ته. په اتمه پوښتنه کې موږ تاسو دا هم یو د هغو پوښتنو څخه ده چې ممکنه تاسو د یو چا څخه وکولای شئ او یا هم د یو چا څخه کوئ. د یو چا د هابیز په باره کې باندې، یعنې د یو چا د سرګرمیو په باره کې باندې چې د یو چا د ساعت تیري هغه یې کم دي، لوبې یې کمې دي، د ساعت تیرو هغه شیان چې په هغې باندې دی خپل وخت تیروي یا د ده وخت په باندې په ښه توګه سره یا د ده د خوښې وړ په هغې سره سر تیریږي یا سرته رسیږي. هغه کوم شیان دي، کوم ابزار یا شیان دي یا لوبې دي. راځو هابي یعنی سرګرمي په فارسي کې ورته یا دري کې ورته سرګرمي وایي، سرګرمي، او په پښتو کې موږ تاسو ورته د ساعت تیري یا وخت تیرولو هغه شیان چې د چا د خوښې وړ وي او په هغې باندې خپل وخت تیروي. څنګه پوښتنه کولی شو؟ پوښتنه کوو چې what is dein hobby؟ د تا هابي یا سرګرمي څه شی ده؟ او یا هم که غواړو چې مثلا که د یو هابي یعنې د یو سرګرمي په باره کې مفرد په باره کې باندې پوښتنه کوو، بیا وایو چې what is dein hobby؟ که چیرې جمع وي، په جمع حالت باندې کې موږ تاسو پوښتنه کوو، بیا وایو چې what sind deine hobbies؟ یعنی deine hobbies. hobbies دلته د یو اس واسطه سره جمع شو او دلته هم د جمع لپاره موږ تاسو باید یو ای د داین سره اضافه کړو. راځو ځواب ورکوو. په ځواب کې ورته وایي چې mein Hobby ist Basketball spielen. د ما هابي د باسکټبال بازي کول دي. بل دی mein Hobby ist singen. د ما هابي زمزمه کول یا سندرې ویل دي. singen سندرې ویل. mein Hobby ist lesen. یا د ما هابي لوستل دي، د کتاب لوستل. او بل دی mein Hobby sind. که چیرې دغه جمع ته تاسو ځواب ورکوئ، یعنې دغه ټول چې دي دا په یو جمله کې تاسو وایي، یعنې دا ټولې هابیز یا سرګرمیانې چې دي په یو جمله کې غواړئ چې ذکر کړئ، نو بیا وایي چې mein Hobbies meine، دلته دا باید جمع ده، نو موږ تاسو باید وایي چې meine Hobbies sind lesen. lesen دلته نومن یا ناون دی، موږ تاسو باید په غټ حرف سره یې ولیکو. lesen schreiben. دلته که چیرې غواړئ یو بل نوم هم ورسره زیات کړو، مثلا وایي چې lesen Fußball spielen und schreiben. د ما سرګرمیانې چې دي هغه عبارت دي د لیزن لوستلو څخه، د فوتبال شپیلن د فوتبال یا د فوتبال بازي کول دي، او بل شرایبن او لیکل. یعنې دا زما سرګرمیانې یا د وخت تیریدلو، زما د خوښې وړ د وخت تیریدلو ابزار یا لوبې دي، لوبې ویلی شو، ابزار او یا هم سرګرمیانې دي. راځو اوس د دې څخه وروسته موږ تاسو دا وویل چې موږ تاسو څنګه خپل ځان معرفي، څنګه د چا څخه د معرفت په باره کې پوښتنې وکړو او ځوابونه ورکړو. اوس راځو غواړو چې څه مو چې وویل هغه په یو لنډ یا خلاصه په یو متن کې سره ځای په ځای کړو. څنګه کولی شو د خپل ځان معرفي په خپله ولیکو. اوس خو موږ ځوابونه ورکړل، هغه ځوابونه سره یو ځای کوو او یو وړوکی شانتې متن ځینې جوړوو. د A1 په سطحه باندې یو وړوکی شانتې متن ځینې جوړوو چې البته دا ستاسو د امتحان برخه ده. په امتحان کې د ګویته انسټیټیوټ په امتحان کې یو برخه د mündliche Prüfung یعنی هغه امتحان چې د تاسو څخه په شفاهي شکل باندې اخیستل کیږي، یعنی د تاسو څخه مثلا شفاهي امتحان چې موږ تاسو ورته ویلی شو،
اخیستل کیږي د هغې امتحان یو برخه ده. یعنې تاسو به خپل ځان معرفي کوئ. نو تاسو کولی شئ چې په دلته راځو لاندې په دغه شکل سره خپل ځان معرفت وکړئ. مثلا دلته راځو، دا یو متن کوچنی متن دی ما لیکلی دی. وایي چې Hallo, mein Name ist یا ich heiße mein Name ist او یا هم ich heiße دواړه یو معنا لري. تاسو یو د دې څخه ولیکئ چې هر یو لیکئ دواړه صحیح دي. mein Name ist او یا هم ich heiße Ahmad Samimi. زما نوم احمد صمیمی دی. Ich bin 27 Jahre alt und komme aus Russland. زه 27 کلن یم یا د 27 کالو یم او د روسیې یم. بل دی momentan wohne ich in Friedrichstraße 12 Koblenz. وای اوس momentan دا مالته په درس کې مو ویلې په دوهم درس د لومړی ویډیو په دوهم درس کې. اوس دلته یعنې موږ تاسو په عملي شکل باندې د هغې استفاده کوو چې څنګه موږ تاسو د دې څخه یو متن جوړ کړو. نو دلته اوس استفاده مې کړ چې momentan wohne ich in Friedrichstraße 12 Koblenz. اوس زه اوسېږم په Friedrichstraße 12 د Friedrich کوڅه 12 نمبر اپارتمان کې په کوبلنز کې. Ich bin Arzt von Beruf یعنی زه یو ډاکټر یم یا د ما وظیفه ډاکټري ده. Und derzeit arbeite ich als Assistenarzt او فعل حال derzeit ګورئ دا مې هلته ویلی چې تاسو کولی شئ derzeit دلته مې ګوره momentan استفاده کړ او دلته derzeit. دا یو بل قانون هم تاسو په ذهن کې باید ولرئ چې کله هم تاسو غواړئ مثلا د یو کلمې تکرار راولئ دا اصلا د اینس یا د ایو لیول درس نه دی، خو دا باید تاسو په ذهن کې د ځان سره ولرئ. کله چې تاسو یو کلمه د تکرار وړ وي یا هغې ضرورت دا وي په یو متن کې چې هغه تکرار شي، تاسو د هغې مترادفې کلمې باید زده کړئ. لکه مثلا ما تاسو ته هلته په د لومړی ویډیو په دوهم درس کې یا په تیر درس کې ما تاسو ته وویل چې موږ تاسو کولی شو momentan ولیکو، موږ تاسو کولی شو چې derzeit ولیکو، موږ تاسو کولی شو چې zurzeit ولیکو. یعنی دا د دې هغې چې دي دا د momentan derzeit zurzeit دا مترادفې کلمې دي. تاسو کولی شئ د دغه momentan په ځای باندې derzeit ولیکئ، کولی شئ zurzeit ولیکئ او دا یو مترادفې کلمې دي. تاسو کولی شئ د یو بل په ځای باندې ولیکئ. کله چې دا تکراریږي د تکرار ضرورت وي نو تاسو بیا کوشش مه کوئ چې هغه یو کلمه مثلا momentan دلته استفاده شوی او زه غواړم چې دلته دغه derzeit په ځای باندې بیا momentan استفاده کړم. نو ښه به دا وي چې تاسو په دوهم ځل چې کله استفاده کوئ د هغې مترادفه کلمه استفاده کړئ. لکه مثلا دلته مې momentan استفاده کړ او دلته momentan استفاده شو او دلته مې بیا derzeit استفاده کړی. نو اوس راځو دلته بیرته خپلې جملې ته. Ich bin Arzt von Beruf und derzeit arbeite ich als Assistenzarzt in Heidelberg یا هم کابل یونیکلینیکوم. د هایډلبرګ په تدریسي روغتون کې او یا هم د کابل پوهنتون په تدریسي روغتون کې اوس د ټریني اسیستنس ارست ټریني ډاکټر ته وایي د ټریني ډاکټر په حیث باندې وظیفه اجرا کوم. ښه کلینیکوم عموما هغه ته وایي دلته یو کرانکن هاوس راځي او یو موږ تاسو کرانکن هاوس لرو. مثلا دلته وایم چې کرانکن هاوس په عموم کې یعنی د شفاخانې ته ویل کیږي. په عموم کې موږ تاسو یو شفاخانه لرو چې دوه ډوله شفاخانې لري. یو عمومي، یو هغه دي چې تدریسي وي، تدریسي شفاخانې لکه د پوهنتون مربوط شفاخانې وي چې په هغې کې د پوهنتون محصلینو ته او یا هم د په لوړه سطحه باندې دوی ته ټرینینګ ورکول کیږي، هغې ته بیا یونیکلینیکوم وایي. یونیکلینیکوم هغې تدریسي روغتون ته، او همداسې عموم کې چې کومې شفاخانې دي هغې ته کرانکن هاوس بیا وایي. نو کولی شو چې ووایو په دې جمله کې دی دلته
und derzeit arbeite ich als Assistenzarzt in Heidelberg او یا هم کابل یونیکلینیکوم او یا هم کrankenhaus. اوس دلته meine Muttersprache وروسته د ژبې په باره کې باندې خبرې کوو. meine Muttersprache ist Deutsch. د ما مورنۍ ژبه الماني ژبه ده. ich kann auch Persisch und ein bisschen Englisch sprechen. زه کولی شم دلته خو مو ویل چې د ما مورنۍ ژبه الماني ده. زه هم کولی شم همدارنګه یعنې زه کولی شم چې په پارسي یا په پارسي ژبه باندې او und ein bisschen او لږ څه په انګلیسي ژبه باندې هم خبرې وکم یا خبرې کولی شم. meine Hobbys sind die Reise, Lesen, Singen und دلته دا ورته meine Hobbys د ما سرګرمیانې دي die Reise سفر کول lesen لوستل singen سندرې ویل und Fußball spielen او د فوټبال بازي. نو تاسو په دغه شکل یا ډول سره کولی شئ چې خپل یو کوچنی متن جوړ کړئ چې البته دا د امتحان یوه برخه ده. تاسو باید دې ته آماده اوسئ. د شفاهي امتحان یوه برخه دا ده. بیا یې ور تاسو ته تکراروم. Hallo, mein Name ist ja ich heiße Ahmad Samimi. Ich bin 27 Jahre alt und komme aus Russland. Momentan wohne ich in Friedrichstraße 12, Koblenz. Ich bin Arzt von Beruf und derzeit arbeite ich als Assistenzarzt in Heidelberg او یا هم کابل یونیکلینیکوم. Meine Muttersprache ist Deutsch. Ich kann auch Persisch und ein bisschen Englisch sprechen. Meine Hobbys sind die Reise, Lesen, Singen und Fußball spielen. په دغه ډول سره تاسو کولی شئ چې د محاورې بخش د لومړني درس څخه تاسو ځانته هم یو متن برابر کړئ چې البته تاسو په دې سره به تاسو تمرین هم وشي او د تاسو د A1 ډول د امتحان د شفاهي امتحان یوه برخه هم ده. نو هیله ده چې تاسو د محاورې بخش په لومړني درس باندې سر خلاص شوی وي او په باندې پوهېدلي وئ. د نورو درسونو دپاره بیا هم زموږ سره اوسئ.